طالبانو دوی د قمار څنګه کو قمار به داسې کو طالبانو یو ډوګلی به ورته جوړ کړی و په دې کې به 10 دانې هغه ول دا څه ورته وایي اقداح ول قدح یعنی معنا په هغه شیان داسې قدح اصل کې د غیشې په سر کې دا سرګلوله نه ده د مرمۍ د غیشې په سر کې وسپنه ورکوي غیشی خو ټول څوک ده لرګی ده بیا په سر کې وسپنه ورکوله دا قدح ده دغسې اقداح ول دې باندې هر یو باندې نوم لیکلی و یو ته به طالبانو مثلا قلمونه غوندېول که نه یعنې د وسپنې قلمونه یا د لرګي یو ته فز نومېد یو توأم نومېد رقیب حلس نافس مسبل مولی منیح صفیح وغد دی نومونه ول هر یو باندې لیکلي وو دا به په اوښه به یې راوستله طالبانو اوښه به یې چپه کړه الاله به یې کړه 28 برخو باندې به یې غوښې تقسیم کړې 28 برخه باندې به یې غوښه تقسیم کړله چې 28 برخه باندې به یې غوښه تقسیم کړله له دې نه وروسته به یې بیا داسې چل کو د دې غوښې له تقسیمولو نه وروسته چې کله به یې غوښه تقسیم کړله تقسیمونو باندې کېښودله نو بیا به یې هغه راواخیسته څه ورته وایي دا ډوګلی به یې داسې وښوره نو ویلې به یې د چا په نوم یې راوباسم هغه سړي به ویلې د چا په نوم یې راوباسم ویلې به یې د پلانکي په نوم باندې چې لاس به یې که هغه ته به چې راووته دلته به په دغه شیانو کې دا 10 دانې چې ول په دې کې ټولو ته برخه نه وه طالبانو اوس مثلا د پز یوه برخه وه د توأم 2 برخې وې د رقیب 3 برخې وې د حل 4 برخې وې د ناپس 5 وې د مسبل 6 وې د معلی 7 ولې نو دا څو چې وې د منیح د صفیح د وغد د دې 3 برخې نه وې 7 برخې وې د څو برخې نه وې د 3 برخې چا ته یې راوباسم چا به چې خورا وې پلانکي ته لاس به یې ورکته که ښکارېده به نه بیا چې راوویسته ده ته به یې ورکړه چې وبې که ته پوهې 4مه برخه دې سوه پلانکی دې راووته پلانکی چا ته به چې طالبانو په دې کې داسې یو قدح راووته چې هغه به هېڅوک نه درلودل برخه نه در لکه منیح صفیح وغد دا 3 به چې چا ته راووتل غوښه به نورو تقسیم کړله ټولې اوښ قیمت به بیا په همدوی باندې و دا 3 هغه به چې چا ته راووتل ټولې اوښه قیمت به بیا په ده باندې وسدي نورو به بس غوښه ویوړله دا یې دوی قمارو او بیا دوی خپله خوړل هم نه دا غوښه هسې به ساتیري پې کوله دا به چې وګټله دا غوښه تی به بیا چا ته ورکوله فقیرانو غریبانانو ته به یې ورکوله او په دې به یې فخر هم کو بیا ومې ګټله د ما نن دومره برخه وه پلانکی برخه راورسېدله پلانکی او که څوک به طالبانو دې کې ور داخل نه سو هغه ته یې برم ویلې څوک به چې کلي کې دا کار به یې نه کو ته به یې برم ویلې نه به یې هسې نقصاني سړی بله بلا والی هېڅ هم نه کوي نو ټولې انواع د قمار حرامي دي طالبانو ټولې انواع د قمار حرامي دي که په نارد باندې وي که په شطرنج باندې وي که په کرکټ کې وي که په والیبال او په فوټبال کې وي په ټولو العابو کې قمار حرام و ناروا ده جواز نه لري نارد طالبانو یوه لوبه ده دا شطرنج او نارد دا دواړه له اسلام نه مخکې جوړي دي دا تاسې چکه څه ورته وایي طالبانو لډو چکه تاسې فکر مه کوئ چې اوس جوړه سوي دا دواړه له اسلام نه مخکې جوړې سوي شطرنج ایرانیانو جوړه کړې ده اصل کې فارسي ده شیش رنګ ده اصل کې شیش رنګ هراتیانو تاسې هم همداسې وایي که نه شش نه وایي ایرانیان هم وایي شیش رنګ دا شطرنج د 6 رنګه ده تاسې شطرنج هغه وګورئ تخته او بل دا ده نرد هندوانو جوړه کړې له اسلام نه مخکې جوړه کړې او طالبانو په اسلام کې چې څومره لوبې دي چې سری نس د شارع نه پکې راغلی غیر له نرد نه بله یوه لوبه هم نسته ده زه نه پوهېږم علم دومره کم سوی ده که نه او اصلي دا تحقیق هم اول ما کړی اوس یې ملیان ځان پسې ذاتي تړي طالبانو څومره لوبې دي یو ورځ زه مکه مکرمه کې یو کتابخانه به د سودانیانو هلته مې مطالعه کوله کتابونه مې لټول یو کتاب مې پیدا کو اوس هم راسره سته ده په 400 لوبو باندې بحث کوي نو دغه لوبه چې نرد ده چې موږ چک او لډو ورته وایو
دا طالبانو په اسلام کې یوازینۍ هغه لوبه ده چې د شارع له طرف نه منع پکې راغلی. هیڅ لوبه د شارع له طرف نه منع نه ده پکې راغلی. استناس دې پکې راغلی، صحیح حدیث دې پکې راغلی، داسې لوبه نسته طالبانو. که ته وایې کرکټ هغه ته اجتهاد کوي پکې، که ته وایې پلانکی لوب اجتهاد به پکې کوي. منسوسي چې صریح نس په کومه لوبه کې راغلی چې ناروا لوبه ده، هغه په اسلام کې یوه لوبه ده، هغه نار ده، د چکې لوبه ده. سبحان الله، انا لله و انا الیه راجعون چې نن امت مسلمه کې د مدارسو طالبان پې باندې لګیا دي که نه. یو ورځ زه په مجلس کې ناست وم، نو یو چا پوښتنه رانه وکړله، وی دا نار چکه په اسلام کې څرنګه ده، روا ده که ناروا ده؟ ما ورته ویلې ناروا ده. دلته یو شیخ صاحب ناست و چې ما خبرې شروع کړله، شیخ داسې بېچارهګۍ ذلیل کېده، زه پوه نه وم چې څه چل ده. نو چې هغه ته مې جواب خلاص کړ، د هغه راته ویلې جلسه واله، نو هغه راته ویلې دا شیخ صاحب هم شاګردانو سره کوي. سبحان الله. نو چکه طالبانو اسلام کې دا ناردا لوبې د اوسنۍ نه دي طالبانو، دا ورق و شد د چې ورته وایي دا هغه څه دي، دا قیتې پرې ټولې له اسلام نه مخکینۍ لوبې دي، خو تا ته نه دي معلومې. په دې باندې علماو کتابونه جوړ کړي طالبانو، هراتیانو. لکه هرات دی موږ د افغانستان د علم ډېر ښه ځای تېر سوی طالبانو، ښه علم سخت علما پکې تېر سوي دي. الله دې د افغانستان نور علما اوس وخت کې دا مسابقه بالخیر ډېره کي. افغانستان ډېر علمي ولایت طالبانو، بلخ او هرات کې یو عالم تېر سوی طالبانو، علامه شیخ الاسلام اسماعیل الهروي، دوی ورته خواجه عبدالله انصاري وایي. دا سړی طالبانو شیخ الاسلام تېر سوی ده، دا بیخي ډېر لوی عالم په دنیا کې تېر سوی. امام ذهبي سیر اعلام النبلا کې دی په شیخ الاسلام یادوي. امام ذهبي عادت دا ده هر چا ته شیخ الاسلام نه وایي طالبانو، خو دی شیخ الاسلام الناقد المفید عمره غټو القابو باندې په سیر اعلام النبلا کې یاد کړی. د طالبانو د نردو د شطرنج په اړه باندې یو کتاب د جوړ کړی ده، په دنیا کې مشهور کتاب د دوم ده. او علامه امام سخاوي کتاب جوړ کړی ده، حکم المحتج فی حکم الشطرنج، نرد و شطرنج دواړه پکې کې علماو مستقل کتابونه جوړ کړي دي. طالبانو یو عالم دنیا کې تېر سوی دی، ابن عربي نومیږي، په موطا د امام مالک باندې شرح کړي. په موطا د امام مالک کې دا نبی علیه السلام وی من لعب بالنرد شیر کانما غمس یده فی دم الخنزیر، دا د مسلم حدیث هم ده. هلته په موطا د امام مالک صاحب کې راځي، نو هلته د لیکلي دي، ګیله یې کړې ده چې افسوس دا شپږ څو کې تېر سوی د عالم. القبس فی شرح موطا ابن انس، په دغه نامه شرح د ما سره کور کې سته، هلته ګیله کړې ده چې افسوس چې اوس د مدارسو د دینی مدرسو طالبان په جماعتو په مسجد کې دا لوبه کوي. مې ته خبر نه یې، اوس زمانه کې هم دا بدبخته کوي. علم یې د پښو لاندې کړی ده، علم یې زده نه ده. چې فوټبال وویلي دستي وایي چې ناروا ده، فوټبال هېڅ کله ناروا نه ده، دروغ وایي. دا هم د اسلام نه مخکې اول دا لوبه لعب کرة القدم د نن نه 3000 کاله مخکې چینایانو د دې اختراع کړې ده. مخترعین دوی د خپلو عسکري قواو دپاره هغه شی چې منسوسي ناروا ده په هغې کې ناروا نه وایي، خو علم نشته ده، سپړنه نشته ده، تحقیق. هدایه کې به یې څه ویلې طالبانو، ویکره اللعب بالنرد، مکروه ده لعب په نرد باندې، نرد یوه لوبه ده اوس نشته. والشطرنج، شطرنج هم دا چرخط چې ورته وایي دا هم پروا نه کوي، دومره خبره نه ده. و 14 دا هم پته نه لګېږي، وایه طالبه. نو طالبانو موږ به داسې ویلې، تحقیق مو نه کو، خالص تقلید مو ځان نه جوړ کړي. نرد دغه چکه د طالبانو، شطرنج دا مغه ته ورته یوه تخته د طالبانو، اسو پیلو مسله ده پکې. او 14 موږ چې دا چارخط ورته وایي طالبانو، چارخط پېژنې څوک په چس ورته یې داسې خطونه څه وباسي، دا هدایي متن د طالبانو، او دا د موږ د احنافو د متونو متن ده، دا د حدیثو کتابونو کې شته ده. خو دا خو نو چې تا ټول عمر میبزي کې تېر سوی، خود به په حرامو کې. که دې کې په دې نرد کې ګوره طالبانو شطرنج چې ناروا ده، که قمار پی حرامه ده، که قمار نه بیا هم علماوی باید ونسي. موږ د احناف په مذهب بیا مکروه تحریمي ده. حنابله، موالک، احناف شطرنج بیا مکروه تحریمي بلی. شافعیان طالبانو مکروه بلی، تنزیهی مکروه بلی، چې قمار نه، چې قمار بیا هم حرام. او نرد خو مطلقا حرام ده، څلور مذاهبو اتفاق د طالبانو پې باندې. او 14 دا چرخط طالبانو دا مکروه ده.
ای د هدایې متن د علما اقوال پې نقل کړي. تاسې کتابونه وګورئ درته به پته ولګېږي چې ته اوس هدایه کې چې په دې بحث وکړه چې دا نارد څه شي ته وایي ځه هدایه وایي نارد مکرو د هغه ابو داود کې وایي په مسلمو حدیثو کتابونو کې چې دا نارد ناروا بلل سوي ته پلټنه وکړه چې نارد چاته وایي ځه هېڅ ځای دماغ مه منه خو ته دا پلټنه د لغاتو کتابونو کې وکړه چې نارد چاته وایي هي الطاوله الطاولې ته وایي هغه لوبه ده چې طالبانو نن کنی ملا ګوګل نه پوښتنه وکړه ځه